على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون او كما قال الله تعالى في كتابه المجيد قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وكل ولكل قوم عيد وهذا عيدنا زما عزت مندو محترم مشرانو ورونو ازما ديني خويندو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد عزت مند رب العالمین شکر ادا کو چې الله سبحانه و تعالی منګه تاسره بعد دیو کنه بعد دیو سمو دینه الله عزت منګه تاسره د عید الفطر د نماز ادا کول توفیق راکا او الله سبحانه و تعالی په دې خپل عبادت خانه کې راځي کو نو په دې باندې رب العالمین شکر ادا کو الله رب عزت دې منګه تاسره هر وخت او په هر حال کې په هر کال کې داسې توفیق راکړي چې منګه تاسو صحت مند یو او د صحت په جامه باندې پټیو زما عزت مندو نن د عيد الفطر رضا د الله سبحانه و تعالی د لوی احسانانو د لوی احساناتونو یو احسان ده چې رب العالمین منګه او تاسو مسلمانان پیدا کړو او د هغه نه بعد الله سبحانه و تعالی زمنګ او تاسو د پاره په کال کې دوه ورځې د خوشحالي مقرر کړې دي چې یو عيد الفطر ده او بل عيد الاضحى دا دوان ورځې د مسلمانانو د پاره د خوشحالي ورځې دي عيد الفطر ورځ دا د رمضان نه بعد د مسلمانانو د پاره یو لوی تحفه ده نن ورځ د خیر ورځ ده نن ورځ دا د برکت ورځ ده نن ورځ دا د رب العالمین د طرف نه د مغفرت ورځ ده د مسلمانانو مغفرت کیږي په دې ورځ باندې د رمضان د یو میاشتې روزی او د هغې د عبادتونو بعد د تراوو د قیام الليل د دې تمامو عبادتو د مکمل کېدو نه بعد الله سبحانه وتعالی دا د خوشحالۍ ورځ موږ او تاسو ته عطا کړې ده او د دې ورځې خوشحالۍ لمانځل الله سبحانه وتعالی د دې په باره کې امر کړی دی چې تاسو د دې ورځې خوشحالۍ ولمانځئ رب العالمین په قرآن عظیم الشان په هغې کې فرمایي قل بفضل الله وبرحمته فليفرحوا الله سبحانه وتعالى دی خپل پیغمبر ته فرمای چې اے زما پیغمبره زما دی بندگان ته دا وایا چې زما په فضل باندې او زما په رحمت باندې تاسو خوشحالي وکي نو نن ورځ در رب العالمین در طرف نه د الله د رحمت ورځ ده نو په دې ورځ باندې خوشحالي په کار ده خوشحالي منزل په کار دی زما عزت مندو د رمضان روزي په خیریت سره تکمیل شولې الله سبحانه وتعالى دی منګ او تاسو په هغه کسانو کې شامل کی د کوم کسانو چې د رمضان په برکت سره د هغه ګناهونه بخښي شوی الله سبحانه وتعالى منګ او تاسو په هغه کسانو کې شامل کی د کوم کسانو چې د رمضان په برکت سره د هغه مغفرت شوی دی عزت مندو یو خبره ته غور کول پکار دی یو خبره ته توجه کول پکار دی سوچ کول پکار دی هغه دان چې منګ او تاسو په دې خبره باندې ایمان لرو چې د ایمان شپږ ارکان دي د ایمان شپږ ارکان دي امنت بالله وملائکته وکتبه ورسله واليوم الاخر ولقدر خيره وشره ومن الله تعالى والبعث بعد الموت د ایمان شپږ ارکان دي په دغه شپږ ارکانو کې یو رکن هغه په اخرت باندې ایمان لرلی هغه په ورځ د قیامت باندې ایمان لرلی او د هغې مقصد دا دی چ انسان په دې باندې یقین ولري انسان په دې باندې باور ولري
چې بعد د مرګ نه دوباره ژوندی کیدل دي. پس د مرګ نه دوباره ژوندی کیدل دي او د دې انسان الله ته ورتلل دي. هغه په دې باندې یقین کولی چې انسان په دې باندې یقین وکړي او په دې باندې باور وکړي. چې انسان په دې باندې یقین او باور ولري چې بعد د مرګ نه دوباره ژوندی کیدل دي او الله په او الله ته ورتلل دي. نو کله چې موږ تاسو رب العالمین سره ملاقات کیږو، د رب العالمین ته مخامخ کیږو، نو په هغه وخت کې به زموږ د زندګۍ تمام اعمال کتلی شي، زموږ ستاسو د ژوند تمام اعمال به په هغه وخت کې کتلی شي. د دغه اعمالو دپاره که دغه عمل که هغه دې هغه ښه وي او که هغه بد وي، نیک عمل دی که بد عمل دی، د هغې دپاره به الله سبحانه وتعالی وزن قایم کړي. د دغه اعمالو د معلومولو دپاره به رب العالمین دله د میزان وزن به الله سبحانه وتعالی قایم کړي. چې د هغې په باره کې الله فرمایي والوزن يومئذ الحق، فدغه ورځ باندې د عملونو وزن دا حق دی چې د انسانانو عملونو په دغه ورځ باندې وزن کیږي. نو په دغه وخت کې هغه انسان کامیاب دی، هغه انسان چې د هغه نیک عمل دا په دې بد عملونو باندې غالب راشي. دغه د وزن په وخت کې د انسان نیک عمل دا په دې بد عملونو باندې غالب راشي، نو دا په دغه وخت کې کامیاب انسان دی. والوزن يومئذ الحق، په دغه ورځ باندې انسانانو عملونه وزن کیږي. الله سبحانه وتعالی فرمایي ومن ثقلت موازينه فاولئك هم المفلحون. په دغه وخت کې چې د کوم انسان نیک اعمال زیات شي او بد عملونه یې کم شي، نو فاولئك هم المفلحون. الله سبحانه وتعالی فرمایي و دا انسان کامیاب انسان دی. په دغه وخت کې دا انسان کامیاب انسان دی چې دا هغه د نیک عمل په دې بد عملونو باندې غالب راشي د وزن په وخت کې. نو زما عزتمندو، په دغه وخت کې ومن خفت موازینه، د دغه وزن په وخت کې چې د کوم انسان دا نیک عملونه کم شي او بد عملونه زیات شي، د ده په موازینه کې بد عملونه زیات شي او نیک عملونه کم شي، نو الله سبحانه وتعالی دغه په باره کې فرمایي فاولئک الذین خسروا، دا انسان په تاوان کې شو، دا په دغه وخت کې په تاوان کې دی، دا تاواني انسان دی. فاولئک الذین خسروا، د کوم انسان چې د وزن په وخت کې نیک اعمال کم شي او بد عملونه زیات شي، نو الله سبحانه وتعالی فرمایي فاولئک الذین خسروا، دا انسان تاواني دی او دا انسان په تاوان کې واقع شو. نو دې د وجه نه زما عزتمندو، کامیابي د هغه انسان دپاره ده چې د هغه نیک عمل هغه په دې بدو عملونو باندې غالب راشي. نو دې دپاره زما عزتمندو، هر وخت د دغه موازنې دپاره، د دغه وزن دپاره همیشه نیک عمل کول پکار دي. د دغه وزن دپاره همیشه نیک عمل کول پکار دي. د دې دپاره فقط د رمضان عبادت نه کافي کیږي چې یو کس فقط د رمضان کې هغه عبادت وکړي. د رمضان عبادت د هغې دپاره نه کافي کیږي، بلکې یولس میاشتې د هغې دپاره نیک عمل کول. فقط د رمضان عبادت نه کافي کیږي، یولس میاشتې د رب العالمین اطاعت کول، د هغه بندګي کول د دغه وزن دپاره. زما عزتمندو، دا دین نه دی چې فقط په رمضان کې یو کس د لمونځ پابند وي، په رمضان کې یو کس د تهجد پابند وي، په رمضان کې هغه د تلاوت پابند وي، په رمضان کې هغه د ذکر او د اذکار پابند وي، او بعد د رمضان نه بیا د هغې نه دوري اختیار کړي. زما عزتمندو، دا دین نه دی، بلکې د الله دین دا دی چې د یو انسان به د الله د بندګۍ سره تر مرګه پورې تعلق وي، او د دغه وزن دپاره به انسان همیشه دپاره نیک اعمال کوي. فقط په دغه رمضان د هغې دپاره نه کافي کیږي. نو دې د وجې نه الله سبحانه وتعالی فرمایي ومن خفت موازينه فاولئك الذين خسروا، په دغه وخت کې چې انسان نیک عمل کم شو بد عملونه زیات شي، نو دا انسان په تاوان کې واقع شو، دا انسان په دغه وخت کې تاواني دی. نو زما عزتمندو، دویمه خبره، ضروري خبره چې انسان هغې طرف ته غور کول پکار دي، انسان هغې طرف ته سوچ کول پکار دي، هغه خبره دا ده چې د رمضان میاشت دا د عبادت میاشت وه. د رمضان مقصد دا و چې په هغې کې د عملونو اصلاح پکې وشي، د عمل اصلاح پکې وشي، تجدید د ایمان پکې وشي، او د انسان ایمانی قوت پکې زیات شي.
دا در رمضان مقصدو تجدید د ایمان د عملونو اصلاح او ایمانی قوت د انسان زیات شي. نو کله چې د انسان ایمانی قوت زیات شي نو دا انسان به د راتلونکي د آینده وخت دپاره د عمل صالحات د عمل صالحه دپاره به د ده سره جذبه وي. کله چې د انسان ایمانی قوت زیات شي بیا د دې انسان د راتلونکي کال دپاره د بل رمضان دپاره نو بیا د کې د ده سره د عملونو دپاره د عمل صالحو دپاره د ده سره جذبه وي او د دې انسان زړه د ایمان نه بې ډک شي. د دې انسان زړه قلب دا د ایمان نه پر شي دا د ایمان نه ډک شي زړه په ایمان باندې مزین شي. دا د رمضان مقصد دی زما عزتمندو. بیا په دې انسان کې تقوا راشي او دا انسان پرهیزګاره شي. د رمضان مقصد د رمضان د روزو په وجه د روزو نیولو په وجه باندې د رمضان د روزې په وجه باندې د انسان زړه پاک شي. او کله چې د انسان زړه پاک شي نو هغه انسان کې به نفرت نه وي د هغه انسان په زړه کې به کینه نه وي د هغه انسان په زړه کې به عداوت نه وي د هغه انسان په زړه کې به تعصب نه وي د هغه انسان په زړه کې به هیڅ قسمه نفرت نه وي. کله چې د کوم انسان زړه پاک شي او د هغه زړه مطمئن شي او دا کله کېږي دا د رمضان په تقوا د رمضان سره د رمضان په دې روزو باندې الله سبحانه وتعالی چې موږ تاسو باندې د رمضان روزې پرس کړي دي د دې مقصد دا دی چې دې سره زموږ ستاسو زړونه پاک شي او زموږ ستاسو د زړونه تمام بد خصلتونه بد صفات دا زموږ ستاسو د زړونه لرې شي. رب العالمین چې دا روزې پرس کړي دي د دې مقصد دغه دی چې زموږ ستاسو زړونه پاک شي او په دې سره زموږ تاسو نه تمام بد خصلتونه لرې شي. که هغه کفر دی که هغه شرک دی که هغه بدعات دی که هغه ظلم دی او که هغه کینه ده بغض حسد او که هغه تعصب دی او که هغه هر قسمه نفرت دی د دې روزو په وجه باندې د دې فرض کېدلو په وجه باندې مقصد د دې دا دی چې د انسان زړه پاک شي او دا انسان تقوادار انسان نیک انسان او پرهیزګار انسان جوړ شي. او بیا زموږ ستاسو په زړونو کې د الله د الله د رسول محبت راشي زموږ ستاسو په زړونو کې د الله د الله د رسول سره محبت پیدا شي او د دین شوق زموږ زیات شي د دین جذبه زموږ کې زیات شي. دې د وجه د الله پیغمبر فرمایي جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یا ایها الناس الا اخبركم بها يذهبن على وحر صدوركم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اے خلکو زه تاسو ته دسیو عمل درونه خیمه چې په هغه عمل سره ستاسو سینې پاکې شي او په هغه عمل سره ستاسو زړونه تمام بد خصلتونه لرې شي تمام امراض ستاسو د زړونه لرې شي او د دغه عمل په وجه باندې ستاسو تزکیه نفس وشي ستاسو د نفس تزکیه وشي نفس هم پاک شي. زما عزتمندو محترمو وروڼو مشرانو د کوم انسان نفس چې پاک شي د نفس تزکیه چې وشي هر انسان کامیاب انسان دی. الله سبحانه وتعالى ده دپاره په قران کې خوش خبري بیان کړې ده. الله فرمای قد افلح من زکاها کوم انسان چې کامیاب شو هغه انسان د کوم انسان چې تزکیه النفس وشله د کوم انسان چې نفس پاک شي نو الله سبحانه وتعالى فرمای قد افلح من زکاها خوش خبري ده هغه انسان دپاره بیان کړې ده چې د کوم انسان نفس پاک شي او دا تزکیه النفس وشي. نو زما عزتمندو نو د هر مؤمن مسلمان دپاره دا ضروری ده چې د هغه تزکیه النفس وشي او د هغه زړه نه تمام بد صفات لرې شي د هغې نه کفر په هغې کې نه وي شرک په کې نه وي بدعات په کې نه وي په هغې کې بغض کینه حسد عداوت تعصب دا په کې نه وي. د هر مؤمن مسلمان دپاره دا خبره ضروری ده او دا جنت ته رتلو ذریعه ده. زما عزتمندو جنت ته رتلو ذریعه هم دغه ده. دې د وجه نه د الله پیغمبر فرمایي الا اخبرکم زه تاسو ته داسې یو عمل درونښیم چې په هغې سره ستاسو په دې زړونو کې ستاسو سینې هغې سره پاکې شي ستاسو تزکیه تر نفس په هغې سره وشي او ستاسو د زړونو نه تمام امراض لرې شي. اصحاب کرام عرض وکړو چې یا رسول الله بلا ولې نه موږ ته دا عمل راوښوه یا رسول الله دا عمل موږ ته راوښوه دا کوم عمل دی؟ د الله پیغمبر ورته فرمایي صوم شهر صبر میاشت د رمضان روزې نیول و صوم ثلاثة ایام کل شهر او درې روزي په هر میاشت کې نیول درې روزي دا په هر میاشت کې نیول او د رمضان روزي نیول. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په دې سره د انسان دا زړه پاک شي او د انسان دا سره تزکیه النفس وشي. د مؤمن انسان د پاره دا ډیره ضروری ده. دغه د پاره روزي
خاص کار په هر مشک درې روزې نیول دې روزې نه سمایز کندو منګه او تاسو درمزان یو مشه روزې ونیولې دوستانو الله تاسو له جزای خیر درکې لګ مخه تراشه چې نور دوستانه مزي الله تاسو له خیر درکې مخه تراشه کوشش وکړي دا مخه سب کې زیاشته ماشي سیم پروانی کې مخه تراشه الله تاسو له جزای خیر درکې ډیر مننه دوستان مخه تراشه چې نور که دوستانه لري ځانې مزي مخه تراشه الله تاسو له خیر درکې جزاکم الله خیرا نو زما عزت مندو من او تاسو در رمضان یو میاشتې روزې ونیولې اوس د دې نه بعد غور او فکر کول پکار دي چې زمونږ ستاسو په زړونو کې د الله د عبادت دپاره څومره جذبه ده د الله د دین دپاره زمونږ ستاسو په زړونو کې څومره جذبه ده دغه د یو میاشتې روزې نیولو فایده دا به په هغه وخت کې مونږ ته معلوم شي د دې یو میاشتې روزې د نیولو فایده به مونږ تاسو ته په هغه وخت کې معلوم شي چې کله مونږ تاسو د یولس میاشتې باعمل مسلمانان یو کله چې مونږ تاسو دا یو مو یو لس میاشتې راتلونکي یو لس میاشتې دا باعمل مسلمانان یو نو زمونږ تاسو د هغه روژې د نیولو فایده به معلومه شي چې هغې مونږ ته څه فایده راورسوله نو دې د وجې نه زما عزتمندو د رمضان نه بعد کله چې ستا ذوق کله چې ستا شوق دا د الله دین طرف ته زیات و او ته د نیک اعمالو طرف ته په سبقت سره روان وي او ستا په زړه کې د الله د دین دپاره جذبه وه د عبادتو دپاره ستا په زړه کې جذبه وه نو ته په دې باندې پوه شه چې د کوم مقصد دپاره رب العالمین دا روزې فرض کړې وي ته په هغه مقصد کې کامیاب شوې یې که د رمضان نه بعد ستا یو کس په منکراتو کې مبتلا شي په ګناهونو کې او په نافرمانو کې مبتلا شي نظرانې په دې خبره باندې پوه شي چې هغه مقصد کې دی نه دی کامیاب شوی د کوم مقصد ته چې د کوم مقصد دپاره چې رب العالمین دا روزې فرض کړې وي څنګه چې مونږ تاسو ته رب العالمین په دې رمضان کې امر کړی و مونږ تاسو ته رب العالمین په دې خبرې امر کړی و چې د سهار نه تر ماښامه پورې به هیڅ قسمه خوراک نه کوي او د سهار نه تر ماښامه پورې به حلال خوراک خات مونږ ترک کړی و دا د چا په امر باندې دا د رب العالمین په امر باندې دا الله په امر باندې سهار نه تر ماښامه پورې مونږ حلال خوراک خات دا ترک کړی و مونږ پرېښی و نو د رمضان نه بعد به هم ستا دغه قانون وي دا د رمضان نه بعد به هم ته د معصیت د نافرمانۍ نه د ګناه نه به ځان ساتې ځکه چې هغه هم د رب العالمین امر دی څنګه چې تا د رب العالمین په امر باندې حلال خوراک څښاک سحر نه تر ماښامه پورې ترک کړی و دغه شان د رمضان نه بعد به هم ته د ګناه د معصیت او د نافرمانۍ نه به ځان ساتې هغه هم د رب العالمین امر دی دې د وجې نه زما عزتمندو د رمضان نه مخکې یو انسان ګناهګار وي نو کله چې دا په رمضان کې عبادت وکړي او الله ته توبه وکړي او الله ته رجوع وکړي دا انسان د ګناهونو نه پاک شي او دا انسان الله ته توبه وکړي چې د رمضان نه بعد به دغه کس په دې خپل توبه باندې قائم پاتې شي د رمضان نه بعد په دې خپل توبه باندې قائم پاتې شو نو ته پوه شه په دې خبره باندې چې دا په هغه مقصد کې کامیاب شو د کوم مقصد دپاره چې رب العالمین دا رمضان دا روزې فرض کړې وي او که د رمضان نه بعد دغه هغه صفات را نشي نو دا په هغه مقصد کې کامیاب نشو کوم مقصد د پاره چې رب العالمین د روزي پر اس کړی وي نو سمای سات مندو درې ما خبره هغه طرف ته توجه کول پکار دي هغه دا خبره ده چې الله سبحانه و تعالی د رمضان روزي د سره پاره پر اس کړی وي مقصد رب العالمین بیان کړی دی لعلکم تتقون الله سبحانه وتعالى فرمایي چې رمضان روزي می دیره لپاره فرض کړی دي لعلکم تتقون چې تاسو کې پرهیزګاری راشي پرهیزګاری څه ته ویل کیږي یو نیک انسان چې تاسو نیک انسان راشي په تاسو کې پرهیزګاری راشي الله سبحانه وتعالى فرمایي دا روزي د می دیره لپاره فرض کړی دي یا ایه الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون د دې لپاره چې تاسو کې پرهیزګاری راشي اوس به رمضان تیر شو عید الفطر به تیر شي د دې نه بعد به د هر انسان سره محاسبه کول پکار دي چې د خپل ځان سره محاسبه وکړي چې ما کې څومره تقوا راغلې ده ما کې څومره پرهیزګاری راغلې ده او زه څومره نیک انسان شوم د کوم مقصد لپاره رب العالمین چې روزي پر اس کړې وي چې ته پرهیزګار انسان شې نیک انسان شې نو د رمضان نه بعد د عید الفطر نه بعد هر انسان د خپل ځان سره محاسبه وکړي چې ما کې څومره نیکی زه څومره نیک انسان جوړ شوم او ما کې څومره پرهیزګاری راغلې ده که چرته دی یو لس میشتو
دی یو لس میاشتو لپاره تاسو سره تاکي تقوا وه تاکي پرهیزګاري وه او د الله خوف او د الله ویره تاکي موجود و او د حلال او د حرامو په مابین کې فرق تاکي موجود و ستا په زړه کې تعصب نه و او ستا په زړه کې بغض کینه حسد عداوت پکې نه و نو ته په دې خبره باندې پوه شه چې د کوم مقصد دپاره رب العالمین دا روزي پرس کړې وي په هغه مقصد کې ته کامیاب شوی ځکه چې تا کې پرهیزګاري راغلی ده ته بې نیک انسان یې او هغه مقصد کې ته کامیاب شوی د کوم مقصد دپاره چې رب العالمین دا د رمضان روزي پرس کړې وي او که داسې نه وي او د دې برعکس وي نو بیا خسر الدنیا والآخره نو دنیا هم تاواني او آخرت هم تاواني نو د رمضان د روزې د پرس کېدلو مقصد داری چې انسان یو نیک انسان شي او انسان هغې کې تقوا او پرهیزګاري راشي پرهیزګاري څه ته ویل کیږي د الله نه خوف کول د الله نه ویره کول په هر حال کې د الله نه ویرېدل او په هر کار کې د الله نه خوف او د الله نه ویره کول کله چې تا کې پرهیزګاري راغله نو بیا به تا کې یو څو صفات راشي کله چې تا کې پرهیزګاري راغله ته پرهیزګاره انسان شولې نیک انسان شولې نو بیا به تا کې یو څو صفات راپیدا شي هغه صفات الله سبحانه وتعالی دغه نیک انسان دغه پرهیزګاره انسان دغه متقی انسان الله عز وجل په قرآن عظیم شان کې ذکر کړی دی دغه نیک صفات الله رب عزت قرآن عظیم شان کې ذکر کړی دی کله چې تا کې پرهیزګاري راغله نو نیک صفات به تا کې راپیدا شي او هغه صفات الله سبحانه وتعالی په قرآن عظیم شان کې ذکر کړی دی اول صفت چې د پرهیزګاره انسان د نیک انسان کې راشي الله سبحانه وتعالی فرمای اول نشانی د هغه دا ده والکاذمین الغیظ چې هغه به کله چې نیک انسان پرهیزګاره انسان متقی انسان اگر کله غصه راشي نو هغه غصه نه استعمالوي کله هغه غصه راشي نو غصه نه استعمالوي بلکې د غصې په وخت کې صبر کوي او د خپل غصه اوس کې او هغه عصبانی نشي او د خپل غصه اوس کې په دغه وخت کې صبر نه کار واخلي نو الله سبحانه وتعالى فرمای چې دا هغه د رمضان په ځبانه چې دا نیک انسان جوړ شوی دی او دا پرهیزګار شوی دی د هغه کې یو نشانی الله سبحانه وتعالى دا خود الله چې ول کاظمین الغیظ چې دا به د غصې په وخت کې صبر کوي ول کاظمین الغیظ د غصې په وخت کې به د صبر او د گذشت نه کار اخلي دا د پرهیزګار او د نیک انسان اول نشانی الله سبحانه وتعالى په قران عظیم شان کې ذکر کړی دا دویم نشانی الله سبحانه وتعالى د نیک انسان د تقوا دار انسان د پرهیزګار انسان هغه دا ذکر کړی دا چې کله انسان د روزو په وجه باندې نیک شي او کله انسان د روزو په وجه باندې پرهیزګار شي نو دویم نشانی الله سبحانه وتعالى دا ذکر کړی دا والعافین عن الناس دا به خلکو ته بخشش کوي والعافین عن الناس دویم نشانی الله سبحانه وتعالى دا ذکر کړی دا چې د سره څوک زیاته مو کی نو دا به د چانه بدل نه اخلي دا نه به انتقام نه اخلي بلکه الله سبحانه وتعالى فرمای والعافین عن الناس دا به بخشش کوي دا صفت الله رب العزت په قران عظیم شان کې د نیک انسان ذکر کړی دی دا صفت د نشانی الله سبحانه وتعالى په قران عظیم شان کې د پرهیزګار انسان ذکر دی ردید وجه الله سبحانه وتعالى فرمای والعافین عن الناس دا به خط بخشش کوي کله چې رمضان نه بعد تا په غصه باندې صبر وکړو او د غصې په وخت کې تا له غصې نه کار واغستو او د غصې په وخت کې تا د عفو دا یو موټر دی دوستانو ان ال اف او 64 اڅلو شپته 64 ها نو دوی باندې شانی الله سبحانه وتعالى د نیک انسان د مؤمن انسان دا ذکر کړی دا چې هغه کې به کومي والعافین عن الناس نو کله چې د رمضان نه بعد په انسان کې دا صفت موجود و نو ته په دې باندې پوه شه چې هغه مقصد کې ته کامیاب شوی د کوم مقصد دپاره چې رب العالمین دا روزې فرض کړې وي والعافین عن الناس دویمه نشانی الله رب العزت د دې متقی او د دې پرهیزګار انسان دا ذکر کړی دا دریمه نشانی الله سبحانه وتعالى په قرآن عظیم شان کې هغه دا ذکر کړی دا چې دا انسان به محسن انسان وي د متقی او د نیک انسان دا انسان به محسن انسان وي د الله د بندگانو سره به خوش سلوک کوي دا غي سره به احسان کوي او د الله سره احسان کول څه شي دي د الله سبحانه وتعالى عبادت کول د الله سره شرک نه کول د الله بندگی کول دا انسان به د مونږ پابند وي او دا به
د الله په بندگانو به خرج کوي، په هغې باندې به انفاق کوي. کوم کسان چې هغه د الله په بندگانو باندې انفاق کوي، په الله د الله په بندگانو باندې خرج کوي، الله سبحانه وتعالی ته محسن انسان وایي. الله فرمایي دا محسن انسان دی. او رب العالمین قرآن عظیم شان کې فرمایي ان الله یحب المحسنین، ان الله یحب المحسنین. الله سبحانه وتعالی د محسن انسان سره محبت کوي. دا کوم انسان دی؟ هغه انسان چې دا د الله په بندگانو باندې انفاق کوي، په هغې باندې خرچ کوي. دا هغه انسان دی چې هغه والعافین عن الناس والکاظمین الغیظ. او دا هغه انسان دی چې دا لمونځ پابند دی. نو دا به ډېر خوشبخته انسان وي چې رب العالمین د داسې کس سره محبت کوي. هغه کې دا صفات موجود دي او رب العالمین د دې انسان سره محبت کوي. زما عزتمندو، څلورمه نشانی الله سبحانه وتعالی د نیک انسان، د پرهیزګار انسان، د تقوادار انسان دا ذکر کړی ده چې دا به د لمونځ پابند وي، د نماز پابند به وي. الذين يقيمون الصلاة، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. د مؤمن صفت داري چې دا به د لمونځ پابند وي. کله چې رمضان نه بعد ته د لمونځ پابند وي، د پنځه وخته د لمونځ پابند وي د رمضان نه بعد، نو ته په دې باندې پوه شه چې د کوم مقصد دپاره رب العالمین دا روزې پرس کړې وي، په هغه مقصد کې زه کامیاب شوی ما. اوس که د رمضان نه بعد یو کس تاریک استورات دی، د لمونځ پابند نه دی، نغلی په دې خبره باندې پوه شي چې د کوم مقصد دپاره رب العالمین دا روزې پرس کړې وي، دا په هغه مقصد کې نه دی کامیاب شوی. هغه مقصد کې نه دی کامیاب شوی. نو زما عزتمندو، څلورمه خبره هغه دا چې زموږ دا عبادت به څنګه کامیاب شي. نو الله سبحانه وتعالی قرآن عظیم شان کې فرمایي ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. وي کوم کسان چې وایي چې زموږ رب الله دی او د هغه الله بندګي وکړي او بیا په هغې باندې قایم پاتې شي، نو الله سبحانه وتعالی فرمایي اولئک اصحاب الجنه. دغه کسان خاوندان د جنت دي، د الله په نسبت باندې دا کامیاب انسانان دي. بیا زما عزتمندو، موږ به تاسو په رمضان کې عبادت وکړو، عبادت مو کړل، تراویح مو کړلې، نفلونه مو کړل، صدقه او خیرات مو کړل، او تهجد، قیام الليل، دا تمام عبادت مو تاسو کړل، اوس دا عبادت زموږ تاسو دا باطل نشي. دغه عبادت زموږ تاسو دا باطل نشي او دا خراب نشي. نو دې د وجه نه چې دغه نیک عمل چې موږ تاسو په رمضان کې کړی دي چې دا برباد نشي، ځکه د انسانانو نیک عمل دا بربادیږي. د انسانانو نیک عمل دا بربادیږي. دا په څه شي باندې بربادیږي؟ کوم نیک عمل چې موږ تاسو په رمضان کې وکړل، اوس د دغه عمل حفاظت کول پکار دي چې دغه عمل برباد نشي. دغه صدقه او خیرات چې موږ ورکړي دي، دغه تراویح چې موږ تاسو کړي دي، دغه قیام الليل چې موږ تاسو وکړل، او دغه دعاګانې چې موږ تاسو وکړلې، چې دا برباد نشي، ځکه د انسان نیک عمل بربادیږي. الله رب عزت قرآن عظیم شان کې فرمایي واطیعوا الله واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. خپل عملونه دا برباد نه کړي. دغه عملونه په څه سره بربادیږي؟ دا په حقوق العباد سره بربادیږي. کله چې د انسان د حقوق العباد د بنده حق دا تلف کړي شي، نو دې سره دغه عمل بربادیږي. او د دې عملونو محفوظ ساتلو لپاره چې دا عملونه بچ پاتې شي، نو د هغې طریقه دا ده چې د بندګانو حق تلف نه کړی شي، د بندګانو حق وانخستلی شي. طریقه دا ده، ځکه تا به ستا د وجې نه به تا به چا یو کس سره به دې ظلم کړی وي، یو کس سره به دې زیاتۍ کړی وي، یو کس سره به دې هغه نه به دې تکلیف ورکړی وي، د هغه نه به دې په ناحق سره مال اخیستی وي. نو د قیامت په ورځ به د دې انسان نیک عمل راواخیستلی شي او په دغه مستحقینو به تقسیم کړی شي. د قیامت په ورځ به دې انسان دا نیک عمل راواخیستلی شي او په هغه مستحقینو باندې به تقسیم کړی شي، د کوم انسانانو چې تا حق تلف کړی دی، د کوم انسانانو چې تا حق اخیستی دی، دا ستا نیک عمل به په هغې باندې تقسیم کړی شي. دوستانو مخې ته راشئ، دا بیرون چې کوم کسان دي هغې مخې ته راشئ. الله تاسو له جزای خیر درکړي چې نور دوستان هم زیات شي. الله تاسو له خیر درکړي، الله تاسو له جزای خیر درکړي. دوستانو کوشش وکړئ مخې ته راشئ چې ستاسو نور رونه هغه هم تاسو سره خوا کې ځای شي. مخې ته راشئ دوستانو، دلته مخې ته راشئ، دلته ځای شته بیرون کې، دلته ځای ډېر دی. نو زما عزتمندو، نیک عمل چې انسان بربادیږي، دا به چه سره بربادیږي؟ دا بندگانو په حق سره بربادیږي. نو د رمضان نه بعد
انسان ته غور او فکر کول پکار دی چې باندې په حقوق او عبادت باندې که انسان کړه حقوق او عبادت ته فکر وکړي او هغه ته لفظ نشي نو دا ستاسو نیک عمل به محفوظ پاتې شي ندید وجنا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای و اطیعوا الله و اطیعوا الله سبحانه وتعالى فرمای و اطیعوا الله و اطیعوا الرسول تاسو د الله د الله رسول اطاعت وکي ولا تبطلوا اعمالكم او تاسو د خپل عملونه برباد نه کړئ دا عملونه څنګه بربادیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم د حجۃ الوداع په مخ باندې اصحاب کرام ته فرمایل چې تاسو د اسلام احمد فریضا حج ادا کړ لیکن دا برباد نه کړئ رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایي چې دا برباد نه کوي دا څنګه بربادیږي د حقوق او عبادت سره بربادیږي چې کله د انسان حقوق او عبادت واغستري شي د قیامت پر ورځ باندې نیک عمل به تا کړی عبادت به تا کړی زحمت به تا ایستري تکلیف به تا تم ایستري لیکن د قیامت پر ورځ ستاسو نیک عمل راوغستري شي او هغه قسط به ورکړي شي چې د کوم کس ته حق تلف کړي دي ډیر د افسوس خبره ده چې انسان نیک عمل هغه په دې کې لا چې ستاره چې حق دی او کس حق طرف کړی دی نو په حقوق او عبادت په دې کې احتیاط کول پکار دی چې هغه طرف شو نو په دې سره د انسان نیک عمل ځای کیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الا ان اولیاء الله المصلون اولیاء هغه څوک دي چې هغه د مونږ په باندې وي اولیاء هغه څوک دي چې هغه د مونږ په باندې وي او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من صلى صلاه خمس چاچ پنځو وخت د مصطفی بندو کوم کس پنځو وخت د مصطفی بندو و یستنب الكبائر او د لوی ګناهونو د کبیرو ګناهونو نه ځانو ساتي د مصطفی بندې او د روزي پابندې او د زکات پابندې او د حج د بیت الله د خپل استطاعت سره د هم ادا کړې دي د الله پیغمبر فرمایي و یستنب الكبائر او د لوی ګناهونو نه د کبیرو ګناهونو نه ځان بچو ساتي د الله پیغمبر فرمایي چې د قیامت پر ورځ باندې چې ذکر جنت ته داخليږم ذکر جنت ته داخليږم نو په دغه وخت کې با رب العالمین आवाज وکي چې سید المرسلین سره د هغه امتیان هم داخل شي سید المرسلین سره د هغه امتیان هم داخل شي چې هغه د دغه د مصطفا بندو او هغه د روزي پابندو هغه د زکات پابندو او هغه د حج پابند پاتې شوی دی او د کبیره ګناهونو نزان ساتل دي زما عزت مونږ د کبیره ګناهونو کوم ګناهونه دي شرک کول پنا حق باندې مؤمن مسلمان قتلول او په ناری په پاپو ناری او زنا رو باندې بهتان تهمت لګول او اکل مال الیتیم او د یتیم مال اخستل د یتیم مال اخستل او حقوق الوالدین او د والدینو نافرمانی کول دا د کبیره ګناهونه لري زما عزت مندو د والدینو په حقوق کې ځا احتیاط کول پکار دی الله سبحانه وتعالى خپل رضا د والدینو پر رضا کې کې خدای دا او الله سبحانه وتعالى خپل غضب د والدینو په غضب دغه په ناراستیا کې خدا بلکې د الله پیغمبر په دعا کړه د هغه انسانانو ته چې والدین د هغه نه ناراض دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای رغم انفه رغم انفه ثم رغم انفه هلاک دي شي هلاک دي شي به فرمای هلاک دي شي اصحاب کرام عرض وکړي یا رسول الله څوک دي هلاک شي رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمای چاغه کس دی هلاک شي چاغه په ناتوانه کې او په کمزورتیا کې او فاجزه کې هغه والدین بیا مومي او دا د په وجه باندې جنت مستحق نشي او دا د خدمتونه کې او په دغه وخت کې د والدین ناراضه وي زما عزت مندو الله سبحانه وتعالى په قران عظیم شان کې اول خپل حق بیان کړی دی او به د والدین حق بیان کړی دی الله سبحانه وتعالى فرمای زما شکر ادا کوي د والدین شکر ادا کوي زما شکر په دې وجه باندې ادا کا چې والدین مې دلته درکړي دي او د والدینو شکر په دې وجه باندې ادا کا چې ته دنیا ته راغلې د والدینو په سبب باندې وې زما شکر ادا کا او زما د والدینو شکر ادا کا نو زما عزت مندو د والدینو د دې نه فرمانی کې زیات احتیاط کول پکار دي نن سبا اولادونه دې حد تر رسیدلې دي چې په اولواله هغه د والدینو په مخامخ باندې ودریږي هغه اولاد چې خپل طهارت به نشي پاکولې هغه اولاد چ هغه ته والدینو د ګرځیدلو طریقې ورخودله د توهام د قرولو طریقې ورخودله نن هغه اولاد والدینو ته وایته په خبر باندې نه پوهیږي زه پوهیږم زما عزت مندو دا ډیر لوی نه فرمانی در رب العالمین په نس باندې بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ثلاثه لا ينفع عمله د قیامت پر ورځ
د انسان عملونه بعد ته هیڅ قسمه نه پورنه کی د دریو کسانو عملونه دا به د قیامت پر ورځ باندې هیڅ قسمه نه پدته ورنه کی یو په هغه کې څوک نه هغه انسان چې هغه حقوق الوالدین د والدینو نافرمان دی د والدینو نافرمان د دې نیک عمل به د قیامت پر ورځ له فائدې ورنه کی نو د کبیره ګناهونه یو د والدینو نافرمانی ده زما عزتمندو په دې کې احتیاط نه کار اخیستل پکار دی د والدینو په نارضګۍ سره کله چې والدین تا نه ناراضه دي نو رب درنه ناراضه دی کله چې والدین تا نه راضي دي خوشحاله دي نو الله تا نه راضي دي هغه درنه خوشحاله دی زما عزتمندو وخت انشاءالله پوره کېدو کې دی الله دې په دې خبرو معلوم د عمل کولو توفیق راکړي او تاسو له هم د عمل کولو توفیق درکړي دوستان انشاءالله تعالی چې پوره شوي دي نو دې نه مخکې چې موږ انشاءالله ودرېږو نو اول دا چې د مونځ طریقه د عید الفطر اسانه طریقه ده عید الفطر او عید الاضحى دا په یو شان ادا کیږي نو دې طریقه زیاته اسانه ده دوه رکعته عید الفطر واجب ادا کیږي نیت کوم انسان وکړي نو په زړه باندې کولی شي په خوله سره هم کولی شي او که په زړه کې چا وکړو دا هم کفایت کوي چې دوه رکعته د عید الفطر واجب مونځ ادا کړو په دې امام پسې محمد کعبه شریفې او د الله دپاره الله اکبر نو کله چې الله اکبر امام وکړي ثنا لوستل کیږي سبحانك اللهم وبحمدك ولا اله الا خيرك ثنا نه بعد به درې تکبیر کیږي الله اکبر الله اکبر الله اکبر په درېم تکبیر سره بیرته لاسونه په وس کیږي تړل کیږي نو دا هغه نه بعد امام قرات کوي اعوذ بالله بسم الله مختدی به خاموش امام به قرات شروع کوي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قرات یو سورته وي په دې طریقه به یو رکعت وشي په دویم رکعت کې چې کله امام ودرېده نو په دویم رکعت کې به امام قرات هم کوي قرات مقصد دا چې یو سورته به وایي الحمد شریف به وایي او یو سورته به ورسره وایي او دا غیر نه بعد به امام دغه سورته نه بعد به امام د رکوع نه مخکې درې تکبیر به وکړي الله اکبر الله اکبر الله اکبر سرورم تکبیر سره امام رکوع لږي الله اکبر نو به راسن رکوع لږي نو په دې طریقه باندې به مونږ وشي دا راته د مونږ د عید الفطر د مونږ د کولو طریقه ده نو بیا به ان شاء الله تعالی مونږ کوو د مونږ نه بعد به خطبه رسره کیږي چې خطبه دا واجب ده د مونږ ادا کولو نو دا هغه څه ده نو د عید الفطر دا واجب دی به دا غینه بعد خطبه اوریدل دا واجب ده اوس کوم کس کا عید الفطر خطبه وانه اوریدل بلکې تر دې پورې علما فرمایي چې دې مونږ نیم کړي پاتې مونږ نیم پاتې شو نو عید الفطر خطبه دا په خاموشي سره اوریدل دي او دا غینه بعد ان شاء الله تعالی یو بل مبارکي ورکول دي ملاقات کول دي خپل ورونو سره او یو عزیزانه درخواست داري چې کال تیر شي حتمن انسان ضعیف دی یو مسلمان روزړه کې دیو بل لپاره د خفګان راغلي ته الله پیغمبر فرمایي چې د درې ورځو نه زیات دی مسلمان سره خبرې کول جایز نه دي چې درې ورځې پورې ته یو انسان مسلمان روز سره خبرې ونه کوي نو زمونږ استاسو حسد یا زمونږ استاسو عداوت د کلونو کلونو ته ورسیږي نو په دې باندې رب العالمین ناراضه کیږي یو عظیم عبادت نن هغه ورځ ده چې الله روزه د بندګانو بخشش کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وي کله چې دا بندگان د عیدګاه طرف ته روان شي نو الله سبحانه وتعالى د ملائکو نه سوال وکړي چې د هغه کسانو د هغه مزدور څه اجرت دی چې هغه مزدور خپل مزدوري پوره کړله نو ادم ملائک ورته وایي چې یا ربي ای زمونږ ربه کوم مزدور چې خپله مزدوري وکړله نو هغه خپله مزدوري پوره ورکول پکار دي نو الله سبحانه وتعالى ملائکو ته وایي چې یا ملائکتي اے زما ملائکو تاسو شاهد اوسئ نن تاسو شاهد اوسئ زما د بندگانو هغه مزدوري پوره کړې ده او د هغې په بدله کې د دغه رمضان د روزو په بدله کې ما دې ته مغفرت وکړ سبحان الله نن رب العالمین ملائکې په دې خبره باندې شاهدان کوي چې ما دې خپلو بندگانو ته مغفرت وکړ ما دې ته بخشش وکړ نو زما عزتمند ردی نه نور لوی خوشحالي کومه ده چې رب العالمین موږ تاسو نه ناراضه کیږي نن موږ تاسو نه ناراضه کیږي لیکن که زموږ تاسو په زړه کې غداون موجود وي په کې نفرت موجود وي د مسلمان د زړه لپاره نو دا به څنګه مخفیت کوشي دغه انسان ته نو د زړونو نه دغه نفرت نه نوباسئ نن د زړونو نه هغه خبر وباسئ که یو مسلمان ورور سره ستا خفګان وي نو که هغه تاله نه درځي دا جرأت ته وکړه سلام ورته وکړه بهترین انسان د الله په نسبت باندې دی چې ته هغه ته وشه سلام ورسره وکړي او د اختر مبارکي ورته وایي بهترین انسان په دې ورځ باندې دی
چته دا عمل وکي دا د مسلمان خاصره دا د مؤمن خاصره د مسلمان او د مؤمن صفت دا دي يؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه هغه د خپل ځان نه بل مسلمان ورته ترجیح ډیر ورکي د خپل ځان نه بل مسلمان ورته ترجیح زیات ورکي الله قران کې فرمایي ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه یو شي ته د خپل محتاج وي د مسلمان ورته پالي کې مخه تکي نو زما عزت مندو د زړه نه یو بل ته مغفرت وکړئ بخشش وکړئ او د یو بل سره ملاقات به کوئ او د هغې نه بعد انشاءالله تعالی زمونږ تاسو دپاره د هر کال لپاره د یو چایو انتظام هم درته شوی دی ټول دوستان به انشاءالله تعالی په شریکه سره کیرو او په ګټه به دا چای هم نوشیجان کوو الله یې په دې خبرو مالعمل کولو توفیق راکړي زمونږ د دې مسجد رئیس